سلامونه نیک هلی لکته ما ته غواړم ډیر خپه سلامونه نیک هلی امید ټول بخي وي او نن زمنګ د ویکسین اپوینټمنت تقریبا 2 بجې دي او اختر روزم ده او برو لک شانتي خپه دي پریشر کې دي او خلکو دی راولې چیرې دسی کی یو هغه سی کی به ورس سو قرض نه کی خلق دام و چې سو ویکسین نه کی هغه سو قرض نه کی یو کال نه سی و سره قرض نه کی اوس یری کوم سر بس قرض هم نه کی روان ویکسین لا اصل وای کوم زو تاسو رو راز بد خان ویکسین ل روان یو داسې ډیر داسې خلق وی رولې سو کناسی کنا جاسې چلی خداسې خو کڅمی کنا نو موږ توکل په دی الله دې کڅم کیږي هغه بکیږي او ان شاء الله څه پکې نشته ده دا اوس چې ویکسین ده دا د وخت ضرورت ده زموږ لپاره د وخت ضرورت ده نه اوس بغیر کار نه کیږي ځکه چې موږ ټریول کوو هم دغه حساب را سره راځي کو دا سه نور دلته کې کارونه مارونه دلته کې موږ واغې ګم راځو په یورپ کې چې اگر نو ډېر مسله ده ولر ده کې ریس ډېر نږدې بدلته کې بچي کارونه ته هم بیا نشي انټر کېده بغیر ویکسین نو د وخت ضرورت ده ځکه کو او ان شاء الله چې دا سه مسلې به کېني په چوبره غنور سمیلاو شاغوب څو نه یې یغو لاله کړی مګ یغو زو او ریس په بیره غو سمیلاو یغو راځي چې تاسو باندې ویکسین ورو چې دکې ویکسین څنګه کی برو وای چې اول هلته کې لاړ شي هلته کې ډاکټر م چیک کی چې یا څه حساب ده هغه نه بعد دی خوراش تر هغه واغسته چې دا په پلکو دا پلکول دي چیرې چې هغه څه بیمار دي څه بیمار نه دي څه دي نه دي بولې مولې خوري یا خوري چې الرجي ملرجي دا ارتي په کلی کلی زړه اپریشن یا نو څه دي د سکړی یا شکر دې نه خو برابر و دلته او په ما باندې او په ما باندې ماسکرینا چینج کړل دا ماسکرا باندې چینج ما سره دا وغیرہ چینج او دا چې دا یو راځي چې ډاکټر صاحب څه وایي نو دا خدای خلک نه مخ کې راځي صاحب دا نه هلته کې یو زم مکمل ټک دي دا ټول بلډینګ دا دا خلک چې راځي دا په نمبر نمبرې ان تاسو نمبر را لې دی وته او دا مخلوق پاتې دي نو سوچ کوي زمنګ حوصله ته سوچ کوي هاي هاي پاکستان په دې وخت کې پاکستان باندې بس یو سفارش وګولا سوکو ګور بلار سو مخ کې شهید دا ورډ کول لیا صحیح ده ټول نو نو نه بس ما ته خو بالکل صحت منی او برابر شکر دې شکر الحمدلله خو صحت منی بس نو نو کې دې کوا یو ګنټه انتظار کوم کو بس اوس زمنګ نمبر راځي نو تقریبا یو ګنټه انتظار مو بس اوس دینه بس ان شاء الله زمنګ نمبر را روان دی خدای دې خیر کی رقم کلر کی بس هغه دینه راوته دیو را د ډیسایډ چې کوم وایو ویکسین بکې نو بل ویکسین نشته نه لا پیل حال کم کای نو فایزر راته ولي کو دا فایزر زمنګ بس ویکسین با فایزر کو نو وسال تک زو مخ کې اول برا دا دویم ویکسین د لپاره ټایم راکې هغه د 21 ورځو نه والا د 40 ورځو پورې هغه ویکسین کولای شي په دې درمیان کې دا ګیپ د 21 ورځو نه مخکې نشي کولای او د 40 ورځو 41 ورځو نه شل ورځې انتظار ورته د شل او د 40 41 دین 42 41 دین نه بعد نشي کولای مطلب دا ګیپ کې به کې په 20 ورځو کې نو وس هغه بر هغه راکې او به ورته پدې بل په کوم لاس کې مال پدې کوم د سینې پدې باندې به بالې پدې مال بالې کوم بر سینې پدې کې درد دي تاسو سم نمبر را لري دلته کې او دا زما 97 نمبر دی اوس په 59 کې روان دي دې ځای نه واد بیا مخ کې زو چې مخ کې صحیح صاحب مون ته خپل هم پته نشته هغه نه خران نو د سیکنډ تعالی کله درکو نور لسن تاریخ باندې سهار ته بجې د کار د وجه د مخ کې ما واپس په 19 تاریخ 19 اگست باندې او په مالې 19 اگست 12 بجې باندې را ته به د انتظار یو غړی خیمه اوس په 74 او 72 کې روان دي او زما 97 نمبر دي برو به 96
انتظار من ته سبت چې دون انتظار وکاو اگر ټپد لدر دي کنه ستا انتظار کلم والله ټپي ته لا خدای سماله نه جنگي ته کالو کو جره ټپره ته ای صاحب دې وکښ نو تری کو خان دلته راو دا زماره لګو چوتکه توبه دا خو دې سؤال هغه ورسو کوټ کوټ کې لري دا سی استنا ور سره دا کې یار ای ای سم یا یار زه خود زه خود زه کړی کله دې ستنی مې نه ګریګم نن خو به پویم نشم نه دا سی زه ما بیخی نه سوزن درته نو خو ما ته اوس لاس را باندې درنیږي خو نارمل خبره چې لک ډیر په دغه په شان نه دونه دونه دغه د افغان سره دونه دغه سره هغه شی دی وکړو بالکل خو اصله نو بس دا ویکسین وو ویکسین مو خو دا کلی ډاکټر څنګه ته ډیر یو په چندل کتی زې دی نه دا خو بیخی پته نه لري اره پته مونږ نه لري دا له وکړو کنه نو بس په حال خلا شکر الحمدلله ټیک یو مخکې ګورو چې مخکې سر صورت حال له مونږ چې وس تاسو مونږ باندې نه خبرو چې یاره وس حالات څنګه راځي دې سره ته راځي ټمپریچر راځي نور سره څه دردونه مردونه راځي دا دا ویډیو کته شي به زمونږ نیکسټ چکم دغه دې ویکسین دې هغه هغه فالو کوي ځکه چې تاسو مونږ د ټول پیریډ به مونږ تاسو ته وایو چې یاره څه سچويشن او څه سره وشو څه راځه ونه شو نو د افغانانو د قزونه مبد شي او وزو د عمران د لخوا د ویکسین وګو چاغور اچ ریسپانس ده او کنه ما سورځوال تک لکه ډاکټر سیو ویل کنه شهر سبا یا نن ما خام لا مطلب تب مبم در باندې رات لې شي کنه درد لاس برته وزنی مې سسي او ماته وچه مطلب صرف ګولې تک پیری نه کم درد ګولې کنه هغه خوړه ماته د شنه کاغذ ګولې وي او ماته ویل چې کو درد ډېر کاو نو واور اپس نیوي شي او ول واور اپس ویل وایسا بس خبر وخت نو ول زودو عمران دل خو ته چا غوړه ته څوي هغه خوړه ته سار ویل ویل چې موږ د سره دوه کالو پورې دغه کو قرضونه مرزونه کو ول خپل صدق یو کال پورې نو ګورو چې کی راځي عمران دل خو اوس لکه نور تاسو دوه کال عمر پاتې لکه باقي نور در باندې کلمې شروع کو خیر اسے پتہ نہیں لگی ددی بھائی گھنٹے بعد پتہ لگی بلا خبردار تاسو چې غواړی چې ویکسین وکړئ او تاسو لکه زین کې لګ ډیر راغستئ چې را شش پنځ کې چې وګورو په ونه کوم غمو خدای له وخت ضرورت دی په دې ټایم کې او درو وای دو ککې هم غوړې کا دوا کال پسې وغه چې دوا کال بعد وي چې دوا کال هم کوډا ته کې وای سیریس دی او بل خبره ته کوم مخناتی ذہن زیارت پورس بانی
اگست کې په 19 اگست باندې زمون سیکنډ دغه کو تاسو غواړی چې د زمون سره څه کیږي زمون سره حالات هم چې سم نه دي دا حالات پوری څه یو حساب دی زمون سره من فالو کې دا ټایم پوری سیکنډ ویکسین پوری ان شاء الله هغه پوری موږ تاسو خپل پورا سره ته حاجو یو کو بیا تاسو موډ وو 19 اگست باندې 19 اگست پوری تاسو موږ فالو کوي اته سره ته حال 19 اگست 2000 څه شي 2022 نه 22 19 اگست 2022 پوری صبر وکړئ کې دوی پاتې شو نو بیا ویکسینیشن وکړئ دا غنه مخ کیو نه کوي او امید ساتو چې ان شاء الله تاسو به څنګه تاسو موږ دا ویکسین دا به لیدل چې څنګه څه پروسس ده پورا میکانیزم دی دا کی پورا په کیسه نه مراته ویږي دا غ زمونږ د ویکسینو ان شاء الله چې نیکس ویکسین به مزوم دا پر بالکل بهترین او خبره به من جس ټریول لام وکړو چې اره موږ د ټریول آزاد شي دا وخت ضرورت دی ان شاء الله د بل ویډیو پر موږ راکې اجازه دا نه پامه